شي خو په در در نشي روټي بم ضرورت و نشي دا کم حالات چروان دي د پختون سره اغه خلق چې پټي زورت ځان سپک نخ کاری خپل ټیس چې کم دې نشي سمباله ولې اغه چې کم دې نن پختون ته سنوي ه نن کم دې په پاکستان کې د هغه پختون زینشتا ولې اغه لیډر چا بچ د پختون आवाज اوچته وو چاچی پختون له عزت ور کړو چاچی پختون له یو مقام ور کړو چاچی پاکستانی قوم له یو مقام ور کړو نن زین کې کم خلق راضی سیل سپاټی له راضی سونه چې کم دی غی ته سپټی میلاو ده. السلام علیکم قدرمندو سلمان پایم قدرمندو د عمران خان د تلو سره د پاکستانی قوم په انټرنیشنل ملکونو کې چې سمره خلق اوسیږي مسافر د هغو هغه عزت ختم د عمران خان د تلو سره هغو ته بیا چې کم د سړیتوب په نظر قتل هغه د عمران خان د تلو سره ختم د هغې سره سره چې کم پښتنو ته د عمران خان په دور کې کم عزت میلاو پښتنو ته به چې څونه هغه خلکو په درناوخ باندې قتل نن چې کم دی د عمران خان د تلو سره بیا چې کم دی هغه خلکو بیا په پښتنو باندې څه شروع کړه. تاسو په دې دوه درې ورځو کې دا ویډیوګانې وکتلې دا د چا نه پټ پنا نه دي د سین په علاقه باندې چې کومه واقعه راغلې ده هغه د چا نه پټ پنا نه ده څه حالات روان دي هغه پښتون چې په ننګ او په غیرت د پاکستان په آزادولو کې چې کم دی د هغو تاریخ پروت دی نن چې کم دی په پاکستان کې د هغه پښتون ځای نشته ولې هغه لیډر چا به چې د پښتون آواز اوچته وو چا چې پښتون له عزت ور کړی وو چا چې پښتون له یو مقام ور کړی وو چا چې پاکستانی قوم له یو مقام ور کړی وو نن هغه نشته. هغه د وزیر اعظمۍ نه څه ختم شو چې په بارمل کې هغه خلکو نه تاسو تپوس وکئ چې څوک مسافر دي هغه به تاسو ته ووایي چې آ بالکل مخکې زمون کم عزت و یا وس او د هغې نه مخکې چې کم دی اویا کاله ټیم تیر شوی دی دور تیر شوی دی آیا په هغه دور کې چې کم دی د مسافرو کم عزت و په دې درې نیم کاله کې چې کم عزت مسافرو ته میلاو شوی کم عزت پښتنو ته میلاو شوی دا نه مخکې او نه به بیا مشکله ده په دغه علاقه چې د چا حکومت دی تاسو یې ډېر ښه پېژنئ په کار خدا ده چې هغه ته پوس وکړي ولې پښتون چې کم دی دا تا ته سخ انسان نه ښکاري نه تا ته مسلمان نه ښکاري ته وګوره په دې پښتونخوا باندې کم قسم خلک دلته ژوند او زندګي تېری چا ورته څه سپک وکته نن چې کم دی زما په سواد نن چې کم دی زمونږ په دیر په مختلفو ځایونو کې کم خلک راځي سیل سپاټی له راځي سونه چې کم دی هغې ته سپټی میلاو ده دا خو که داسې شوه نو دا خو به ډېره ګرانه شي نه نه هو د عمران خان په دور کې چې کم د پښتون عزت و هغه نن ختم ته په خدای یقین وکړه د هغه چا نه تپوس وکړه چې څوک ښکته تللی دی پنجاب ته انا تپوس وکړه وایي دې پښتنو ته به چې کم دی ښکته په کم نظر دی خلکو قتل او اوس ورته په کم نظر ګوري مونږ چې دا نارې وهو دا چغې وهو دا د حق وهو عمران خان څه زمونږ د ترور او د ماما زوی نه دی نن څه تربور دی خو که وایو نو صرف حق وینا به کو یو حق او سچ لیډر و د هغه په وجه باندې دې ملک ته هغه مسافرو ته چې کوم دی یو عزت میلاو هغه پښتنو ته یو عزت میلاو نن وګوره که نه دا حالات د چا نه پټ پنا نه دي دغه تپوس دا د هغه خلکو نه وکئ. قدرمندو زړه مې ډېر زیات خفه شو دغه کمی ویډیوګانې چې راځي دا د دې سوشل میډیا د چلولو نه دي که فیسبوک لی ورکې نو ام پیج ډی ته که یوټیوب لی ورکې ام پیج ډی ته دغه حالات دي په واټساپ باندې په ګروپونو کې راځي تاسو به کتلي که چا نه کتلي ما سره شته زړه به درته خفه شي خوب به دره در نه شي روټۍ به م زړه ته ونه شي دا کوم حالات چې روان دي د پښتون سره هغه خلک چې پټیز ورته ځان سپک نه ښکاري خپل ټیس چې کوم دی نشي سنبالولی هغه چې کوم دی نن پښتون ته څه نه وایي نن په پښتون پورې کمه خندا کوي افسوس که چېرې زمونږ لیډر ټیک وی نو چېرې به داسې نه وی شوی خو هغه سړی راغی چې تاسو یې پېژنئ. د الله په امان قدرمندو په زړه مې ډېرې زیاتې خبرې دي خو څه وکړم بس